A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da tolo na pela ho da mafkure o da baba de ramana che zama talibil me da muqara kala aw da de ram muhim mauzuda che kam taraf ta baba ishara kala pa Pakhtunkhwa ke parawana badamne bande da member o ghair sharai khamoshi no da mauzu de ra ahem da zaba koshish kum che خپل پوها خپل علم تاسو سره شریک کوم خپل مطالعه چې کوم ډیر ما زده کړه کړی دا او ظاهره خبره ده په دې محفل کې زمو استادان هم ناستي سمیع الدین ارمان صاحب ناستي په دې باندې ډیر پوهه زمانه لري نو کوشش وکړو چې خپل پوها تاسو سره شریک کړم دا ټول نه پیله اصولي خبره تاسو په خپل ذهن کې کېد ان شاء الله دا موضوع ته به مونږ راځو پیله سه بنیادی مقدمات یا سه بنیادی اصولي خبره اگر تاسو په ذهن کې وي کله چې مونږ د اسلام خبره کوو نو دا سرګندره دا خبره چې اسلام اوتری د سلامتی نه اسلام مطلب داری امن او سلامتی او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دې باره کې چې کومې خبرې کړې دا غم ډېر اصولي دي او دوه مطالبه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وسلم زموږ نه کړې دي لومړی مطالبه دا را په یو حدیث کې راځي نبی رسول الله فرمایي ولنفسک علیک حق چستا د دې نفس ستا د دې شخصیت په انسان باندې دا نفس حق لري چې د دې د سکولینګ وکړي شي د دې د پایپ لاینینګ وکړي شي دا زموږ چې کم شخصیت ته چې کم نفس ته دا په موږ باندې حق لري چې د لمونګه صحیح نظریات ورکو صحیح پراپر غذا ولا ورکو چې دا زما د بدن له نقصان ده نشي او نور له نقصان ده نشي نو ځکه نبی علیہ السلام دا تعبیر چې کوم اختیار کړی دی کنه ډیر مزیدار ډیر ښکلا را پدې چې زما د دې نفس ما باندې حق ته چې دل زده سکولینګ وکما چې زما دا شخصیت زما دا بدن دا مضر نشي او بل لوم نقصان ده نشي نو دې کې تهذیب وي دې کې امن وي دې کې خیر وي دې کې سلامتی وي نو دا بل به زدا سیز غواړه او په یو بل موقع کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده د چې کله تهذیب د خپل نفس وکړو نو دنه اوس بله مطالبه کیږي چې تا خو د خپل ځان تهذیب وکړو ته ځان د پاره نفع بخش وي ته ځان له نقصان نه ورګې ستا پراپر شوې ته ستا سکولینګ وشو اوس په ته نورو د پاره خیر غواړې او بیا یې ویلي دي چې هغه نفس هغه پاکیزه نفس چې کوم دی هغه نور هم بهترین شو او به غوره وي چې هغه نور له خیر غواړي او بیا دا ویلي دي چې دې انتها څه ده والمؤمن من امنه الناس على دمائهم واموالهم او بیا مؤمن هغه دی چې پراپر مزید سکولینګ هغه کوي هغه دی چې د هغه نه د خلکو مالونه او د هغه جان مال آبرو دا دې په امن کې محفوظ وي اوس دا بنیادی خبر ده دا تاسو په ذهن کې کېدی بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې تاسو کې فرض کا سو غلط کار صحیح کی نو په خپل دایره کار کې په کار د چې هغه دې په لاس په ذریعه باندې هغه غلط کار منی کی او ځای کې قتل کیږي او ځای کې جرم کیږي زیاتی کیږي استحصال کیږي مختلف شکلونو کې کوم مذهبي شکل کې وي کوم سیاسي شکل کې وي نو باید چې مؤمن هغه کفر اس کې اختیار لري چې د خپل لاس په طاقت باندې هغه غلط کار منی کی چې لکه دا قتل م کوي دا ولې تاسو یو بل وژنه دا ولې تاسو دا ظلم به کوي جبر به کوي دا خبره شو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کفر اس کا دا توان نه لري نو خپل جبر استعمالږي جبر استعمال کی اگر غلط تری غلط اوی لیشی او بیا ورپسی پرمائی کو فرس کسو داد تو آنم نلری نو پس لکی دی ورطا خوب بدوئی کنن پس لکی خود ورطا بدوئی او بیا فرمائی چی دادا تولو نا کم ایمان دی کم در جر دا دی سڑی چی چاو تا پا پر لکی ورطا بدوئی او دا سی دا کیٹی گریز دی اس تاسو غورو که پا دی که یو تصویر دی زمون دا پارا اس دا زیمواری دی کنن زمون دا تول زیمواری شوی دا مسلمانانو بیا په دې کې تاسو غورو کې چې یو عام مسلمان دی لکه زما غونته کې یو هغه مسلمان دی چې هغه سره پوهه ډېره ده هغه علم ورسره ډېر دی هغه شیخ دی د مذهبي زده کړې ډېرې زیاتې کړي دي هغه په دې معاشره باندې یو ټولنه باندې یو اثر دی یو امپیکټ دی نو ظاهره خبره ده زما به دومره ذمواری نه یا زما آواز کې به دومره اثر نه وي څومره اثر چې د هغه په آواز کې دی نو دې چې کوم دی نو ریسپانسیبل شو دی به دا سیز لکه دله الله سبحانه و تعالی یو پوزیشن ورکړی دی یو منصب یې ورکړی باید چې د هغې ښه استعمال وکړی شي سمه خبره د اقام ترې وکړی شي د هغه ذمواري ډېره ده زما ذمواري به دومره نه وي دا تاسو غورو کې بیا چې کوم کسان دې دا کار نه کوي اوس چې ما کومې خبرې بیانې کړلې
نو یو ورډ اکته د قران کریم په سوره البقره کې الله سبحانه وتعالى فرمای ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى بشک هغه کسان چې هغه پټي د خیر خبره پټي ما انزلنا من البينات والهدى چې واضح خبرې وي د امن خبرې وي د سوکاله خبرې وي د پرمختګ خبرې وي الله سبحانه وتعالى هغه کسان چې دا غک پټي دا غک نه کوي دا د امن غک نه کوي خاموش وي په دې باندې من بعد ما بیناه للناس پس دا غسنه چې الله سبحانه وتعالى مونږ بیان کړ خلکو ته مونږ د امن پیغام ورکو دا اسلام سلامتی دا نو الله سبحانه وتعالى اولئک یلعنهم الله ویلعنهم اللاعنون نو په داسې خلکو باندې د الله سبحانه وتعالى لعنت دی غور وکړئ دې خبرې تاسو انټینسټی ته تاسو وګورئ شدت ته تاسو وګورئ دې فریکوینسی تاسو وګورئ او د هغه خلکو هم لعنت دی چې کوم لعنت کوونکي دي هغوی هم په دې خلکو باندې لعنت دی اوسو چې دا د پس بیا الله سبحانه وتعالى کو چا سره احساس پیدا شو نو بیا په پسې آیت کې وایي الا الذین تابوا مگر ها غلق چې توبه ویستله خبره محسوس کړله چې لکه دا زه کوم په دې اړې ګړو باندې زه خاموش یم و اصله و بینو اصلاح کړله و بینو او بیان وکړه کوم څیز هغه حق خبره هغه د امن خبره هغه د سوکالۍ خبره هغه د پرمختګ خبره د اقامت بیان کړله الله پاک بیا وایي فاولئک اتوب علیهم وانا التواب الرحیم زما په رجوع در رحمت کوم دې زما په دې امت باندې او په دې قام باندې رحمې الله سبحانه و تعالی وي زما په رحمې او په یو بل ډول کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ارحموا من فی الارض په دې زمکه باندې چې سیدی کنا په دې باندې او رحمې نه الله سبحانه و تعالی زو پتا سو باندې او رحمې ګم تاسو دې کې غورو کې دې کې یو بل تصویر د قران حکیم په سورې مومنون کې پینټ کړی دی یاد لرئ قران حکیم په ایمیجز کې هم خبره کوي تصویري شکل کې خبره کوي دا والذین لأماناتهم وعهدهم راعون لاندې مفسرین ډېره ښکلې خبره کړې او زموږ د موقع مناسبت سره هم ډېره ضروري ده یو دغه دی یو الله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته چې تاسو کې هر یو کس راع دی د هغه ټرسټ د هغه ریسپانسبل هغه چې کوم ذمهواري ته ورکړی شوي دي تاسو ما سره غور کوئ زه به دې کې یو څو وکیب دي د اسانه ده ګرانه نه ده دې کې لفظ دی راع یا را را ویل شي شپونګی تا شپړ مونږ ودو او مرا هغه گرین پاسچر ته ویل شي چې په کوم ځای کې دا ساروی دا سری دا ګډ بیځه په کې سری اکثر شي مزیدار خون کې تاسو ته ګوره نو الله سبحانه و تعالی مری او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په تاسو کې هر یو کس یو را دی شپونګی تاسو شپونګی ته ګوره د سره یو چوکوي و سره یو دمګی و سره او ډړې لګولې پوت ویتا او هغه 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 ګډ بیځه ته ګوري دا خیال کې چې ته ګډ بیځه ته را دا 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 غر نه لاندې ونه غورځېږي خیال یې کوي چې ته دې کې دا ګډ بیا چې ته ګند بوټي ونه خوري نو اوس هغه شپون کې چې هغه ته دې خیال نه ساتي بس اوده دی غور پې نه کوي بس په پروت دی په نشه کې پروت دی او بار نه نور خلک راشي فرض کوي یو ګډ بیځه څوک پټه کې پردي شي د دې پټي نه یوسي او دې هغه ته غور نه کوي یا په هغه ګډ بیځه په خپلو کې لاسو لګي پخپلو کې لاسو لګي یو بل بالکل خوري ریږي او دې وته فکر نه کوي دا دمکی نیولې خو دې وته فکر نه کوي نو دې یو خوشپون کې شو نشو ورپسې وي ول امام راع ومسؤول عن رعيته او دا امام هم یو را دی د دې ادارې هم یو را دی داسې په کور کې به یو کس وي نو ورور وګورلرې را د هغه شپونکي هغه سټېټس اوږدېږي فرض که پوهه ورسره راځي علم ورسره راځي عهدې سیوا کېږي نو ورور ورور دغه پوزیشن سیوا کېږي نو رعیت یې سیوا کېږي امپیکټ یې سیوا کېږي نو پښتنه هم ډېره زیاته کېږي نو په دې تناظر کې تاسو وګورئ زمونږ امام صاحب د ټولنې زمونږ د پاره ډېر محترم دی باید چې هغه د اقام رهنمایو کې په دې اړو غړو کې ځکه چې را دی او الله سبحانه و تعالی ویل دی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې تاسو نه به تپوس کیږي ان رایت هی د هغه را او به ګور چې ته غلط نظریات خو د اقام ته نه انجکټ کیږي غلط نظریات خو د اقام ته نه انجکټ کیږي په خپل کې خو یو بل اړې غړې نه کیږي امن د پاره څه خطر خو نشته دا به دی ګوري به موقع شناس پوي او حالات ته به ګوري او د هغه مطابق په رقم راهنمایي کوي حکم فرض ک په دې باندې چوپ تی د دې آیاتونو او د دې احادیث انکار لازم راځي دا یاد لري مونږ خو ګورو هغه طرفه فتوی لګي کنه هغه طرفه فتوی لګي دلته یو ځل موقع پروګرام کېدو ما ته ډېر خپل خبره د سیم الدین ارمان صاحب دی او دا سید حنیف رسول صاحب یو خبره ما ته زده کړه کړي و دوی خبره دوی نه چاته پوسو کوي یاره هغه طرفه قصه کیږي نو دا هغه طرف را د عجیبه عجیبې قصې کې مونږ څوک بس نه کیږي نو نو دوی ورته وایي تاسو ورته خپله قصه وکړئ نو مونږ هم ورته خپله قصه کوو چې دا څیزونه ګورې ستاسو خلاف راځي دا فتوا په تاسو راځي دا ورډک ستاسو خلاف راځي
اوس پوره خو تاسو کتلې د فتو صرف د هغه ځای نه جاری کیږي که نه نو که داسې ونه کړی شي د حق خبره ونه کړی شي دا فتو په بیا په هغوی باندې هم راځي نو مونږ دې مورته خپله قیسه وکړو چې تاسو باندې چې دا شی راځي او مونږ به تپوس کوو دې ځای کې یو بله خبره دا پښتنه چې مونږ کوو که نه بعضې وخت کې بعضې داسې مطلب غلطې خبرې هم اسټبلش شي لکه زمونږ په معاشره کې وایي تپوس منه کې دا چې کمې خبرې زه کوم دې لکه مطلب فرض که یو عالم راپاسي چې دا پښتنه تاسو هو آر یو تاسو څوک یې چې دا تپوس زمانه کوئ نو د دې باره کې نام یاد لرئ د یمن نه د سیدنا عمر رضی الله عنه په دور کې چې څادرونه راغلل او یو یو کس ته یو څادر ورکو او چې کله هغه څادرونه تقسیم کړل او د هغې نه پس سیدنا عمر رضی الله عنه په ممبر باندې ودرېد د ممبر خاوند و که نه په ممبر باندې ودرېد او څه د دین باره کې څه تلقین یې شروع کړ نو په هغې کې یو کس راپاسېد او ورته وایي چې عمره مونږ ستا خبره نه اورو زه حیران شوم چې ولې تاسو زما خبره ولې نه اورئ ورته وایي تاسو ټولو له یو څادر ورکړی دی او ستا دا کمیس او پورتونګ یعنې پوره لباس ستا برابر شوی او ته ډېر اوږد مې ستا قدم ډېر اوچت دی د یو څادر به تا هم اغېستی وو که نه تا خو دا داسې ښکاري دا دوه څادر اغېستي دي او دا کپړې ستا پوره شوي اعتراض پرې وشو ګوره د ممبر خاوند دی د سیدنا عمر رضی الله تعالی عنه چې د ټولو امامانو نه غټ امام دی هغه د دې زموږ په لوکیلټیز کې چې کوم دا شیخ القرآن دی والحدیث هغه ټولو نه غټ انسان دی او د هغه نه پوښتنه کیږي نو په دغه موقع باندې عبدالله رضی الله تعالی عنه چې د سیدنا عمر زوی هغه ورته دوی چې دا بابا جان لمې دا یو خپل صادر ما ورکړی دی نو بیا ورته هغه سړی وایي چې مونږ اوس تا خبر اورېدی شو نو هغه مطلب تاسو په دغه تصویر کې والې دی را دی خو په دغه کې چې کوم هغه مطلب هغه مخلوق دی کوم هغه ریا دی هغوی تپوس کړی دی نو تاسو هم دا حق لرئ تپوس پکوئ په هغه څنګه چې دیوس مثال ورکړه په کرک کې په کواټ کې په هر ځای کې چې کېږي مولانا صاحب زما جون اړې ګړې دي ستا په دې خطبه کې زه نه ډسکس کېږم دا ولې څه مسله ده ایا زه انسان یم زه وژل کېږم زه قتل کېږم زما باره کې ته ډسکشن نه کې دا ولې دا تپوس ستاسو بنیادي آئینی پیدایشي انساني حق دی باید چې دا تپوس مونږ وکړو خو مونږ هم ځان نه بس ستره مخته کړی دی مونږ غږ نه کوو پکار ده چې په تهذیب په داره کې مونږ تپوس وکړو بیا په قرآن حکیم کې دام یاد لري او اعظم چې ممبر جمعات سره تعلق لري په جمعات باندې مونږ خبره کوو د جمعات د جوړو ذکر په قرآن حکیم کې صرف په یو ځای کې راغلی په سورې توبه کې دین محققین علما دا وایي اندازو لګوي زموږ په معاشره کې په ټولنه کې جمعات جوړول څه بده خبره نه ده ډېره ښه خبره ده او قرآن مجید تاسو مزاج ته وګورئ قرآن مجید دې طرف ته توجه ډېره باد کې ورکړې ده ځکه چې په هغه چې کله مکه ریسټور شوه د هغې نه پس بیا دا آیتونه رال چې انما یعمر مساجد الله من آمن بالله والیوم الاخر جمعتونه به کم خلک جوړي دې مال دله دله مو سره مو جمعات کردار سره په دې آیت کې پوښیدل غوا تاسو ما سره غور کړ نو دا آیت دا لاست سوره کې راځي سوره توبه محققین علما دا وایي چې مونږ اکثر مونږ چې کله خبره کوو مونږ جمعتونه جوړول ډېر ښه کار دی بس هلکه راغونډ شي جمعتونه جوړ کړئ دې کې هېڅ شک نشته جمعات جوړول ډېر ښه خبره ده خو یو جمعات دی فزیکل سټرکچر جمعات جوړ شو مینارې پکې جوړې شوې ډېره ښه خبره ده یو د هغې یو بل اړخ دی چې هغه خلکو اګنور کړی دی او په دې آیت کې هغه پټ دی اوس تاسو ته ما سره غور کوئ تاسو ته زه هغه څیز کولاومه الله سبحانه وتعالی وایي انما بېشکه خبره داره یا امرو جوړوي به مساجد الله د الله کورونه نو دا جوړول څه ته ویلی شي دې کې چې کوم لفظ دی دې ما تاسو غور وکړئ یا عمر څه ته ویلی شي نقید الخراب د یو څیز د مینټننس خیال ساتل دلته کړکۍ خرابه ده لکه دا کړکۍ سمول دا چې کوم دی نو عمارا دی هغه ځای کې ګیټ خراب دی هغه ګیټ سمول دا عمارا دی د کورسۍ چې کوم دی نو خرابه ده هغه سمول دا عمارا دی یو فزیکل دا فزیکل سټڈی دې کې هغه بیان راځي بیا محققین علما دا وایي چې دا لفظ نه دی موږ په پښتو کې په اردو کې وویل لکه آپ کی عمر کتنی ہے ستا عمر څومره دی دا همغه عمر دی دا د عربی لفظ دی د هغې نه دلته راغلی دی نو محققین علما وایي چې اسم لمدت امارت البدن بالحیات چې زمونږ پرې بدن کې دا ډیډ سیلز نه دي دا ریپلیس شي په لیونګ سیلز باندې مونږ وویل لکه سړی ژوند کوي عمر یې ښه دی عمر کوي زمونږ هم چې دا خپل ځان خیال ساتو تاسو چې دا خپل ژوند خیال ساتئ که نه د خپل ځان عمارا مونږ کوو مونږ د خپل ځان مینټننس خیال ساتو چې مونږ دا ژوند ښه شي نو دې ځای کې جومات په نه چې صرف فزیکل سټرکچر جوړی دی به د ټولنې عمارا کوي سمه خبره به کوي چې په کوم ځای کې خرابې دی د هغې نشاندهي به کوي چې دې ځای کې فلانکي ځای کې خرابې دی
داغه اماره به کی او په عربی جبه کی دیغ وخته دا دیغ وګره ماته دا دیغ وخته ام اماره وی اللحم الذي فيه سنان چې پای کې غاخونه راخیږي دا غاخونه اماره کی دا سوري دا غوخه اماره کی زما درې غاخونو نو کفرس کا دا غاخونه بلو تر نه کیږي دا مینټیننس نه کیږي موږ بسو چې دا غوخه کې سمسله دا غاخ تی واسه لگا نو دا اماره کی دا غاخ سی واکیږي سی دا کیږي دا رنگ مسجد به زما پټولنه کی پا پټولنه کی بس کی دا به خلکو اماره کی چې کمزه کی مسله آلته نشاندهی کی تاسو وګورئ کنه محققین علما په تیرا تیرا ولی خان بابا دا خبره کوله چې په جمعات نه اکثر مونږ ودرېږو مونږ سو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نو په کار خدا و چې السلام علیکا په کار ماتری خو یو کستی د کوم جمع سی السلام علیکم ورحمۃ اللہ د دنیا په دغه غاړه باندې امن او د دغه دغه غاړه باندې امن مشرق ته او مغرب دې هر طرف ته امن امن دا پیغام دی د اسلام او د دین او د بده مرغه د مسجد نه دا خبره نه کی امام لا پکار دی چې نه بس شنات چې داسې لاس کې دی په دې ټولنه کې کومه کومه مسله چې دا اوږيږي په دې باندې دا ضروری خبره ده بل تاسو وګورئ په هغه دور تر راشه د مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم دام جوړ دی د خور یو کچکور دی او بل طرف ته هغه د چرچ جوړیږي د هغه وخت د عیسایانو نو الله سبحانه و تعالی تعریف د کم جماعت کوي خلک د کم تعریف د تعریف د کم جماعت کوي د مسجد نبوي کوي د خټ یو کور دی ولې هغه د امن خبره کیږي د سوکاله خبره کیږي د پرمختګ خبره کیږي د بشر دوستۍ خبره کیږي د انسانیت دوستۍ خبره کیږي نو د هغه ځای تعریف مونږ ته ملاویږي د خټ یو کور دلته خلک امارات جوړ دی غټي غټي مینارې به وي تاسو وګورئ بې د بینی معافی زدار دی بیزتینو کومه خبر ده غټي غټي مینارې به جوړ فزیکل سټرکچر جوړ دی هو پلک پلوک ډېر دی ځکه سره پلک پلوک ډېر دی د عوامو په جون کې پلک پلوک شته زمونږ د پښتنو بدبختۍ تاسو وګورئ زمونږ پښتانه په دین دومره مین دي چې خپل کورې د خټو لوټی وي د خټ لوټی وي خو زمونږ جماعت کې هیڅ لګېدلی وي د ګرمو اوبو د یخو اوبو انتظام او دا فلان کې دی دا فلان کې چې بالکل ویل فرنیشډ وي ډېره ښه خبره په دین دومره مینو او د هغه ځای نه ما سره څه کېږي په ان ریټرن ما سره څه کېږي زه د هغه په لیکچر کې زه د هغه په خطبو کې نیم ډسکس شوی انا لله و انا الیه راجعون زه په هغې کې نیمه ما جوړ کړی دی زما د خپل کور نه خو جوړ کړی دی غټې غټې مینارې پکې جوړې کړي دي زه پکې نه ډسکس کېږم بدبختی ده کو بدبختی نه ده دا گیله زمونږه ده دا خاموشی او زما ما نه بیانول زما خوره نه بیانول دا غیر شرعی دی دا د قران خلاف دی دا د رسول الله صلی الله علیه و سلم د فرامینو خلاف دی کم جماعتونه کم خلق چې دا نه بیانې دا خلاف ورزی کوي هر پیغمبر د وخت هغه د وخت ظالموم چیلنج کړی چانه ستر غنه را پیدلی مونږ وایو کنه مونږ زمون پټول نه کې ویل کیږي ډېر اسی خبر ده چې مونږ د انبیا وارث ډېر خبر ده وارث چې میچینګ مو سره شي هغه کریکټر والا کنه که فرض کزیم د خپل پلار د مطلب دا چې د کریکټر میراث میا د فلان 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 نو په کار ده چې میچینګ مو راشي کنه چې پلار د پلار چې کوم هغه خوې لري هغه کم کریکټر دی چې هغه په ما کې راشي کنه سره په خولي خونی کیږي کنه عمل کې به تو شو کې ابراهیم علی السلام سیدنا ابراهیم علی السلام چې کلا کور جوړ کړ په دې کې یو نقطه را دا یاد درې دا خبره زه چې کوم فرص کا دینی اجتماعات کوم زه کو زکات ور کوم زه کو حج کوم نور داسې دینی امور کوم دا به الیک ممکنه وي چې کله امن وي کنه چې اوس امن نور بل تراغلی مته بل تراغلی وي لکه ټول کارونه دا به نیمګړی وي چې امن نه وي چې امن وي نو ته به جماعت جوړ کې کنه چې امن وي نو ته به اجتماع لاړ شي کنه چې امن وینو ته زکات سي دغه لور کې کنه امن ډیر زیات ضروری دی نو په سیدنا ابراهیم علیه السلام دې طرف ته اشاره کړې ده او سې ویلې دي رب جعل هذا بلد امنا ورزق اهله من الثمرات سیدنا ابراهیم علیه السلام وی چې اے رب زما دې خوره له امن ورکی هذا بلد امنا بل خوره نه یاد خپل خوره یاد کړې چې دې له امن ورکی او ورغ اهله من الثمرات او دله میوه ورکه نو محققین علما دا وی تاسو کې په پروتوکول ساينس ولا نشي زمانو په خبرو ویګه د یو ټولنې د پرمختګ د پاره د دوه سيزونو ضرورت دی پیس اند پروسپریټي دبل پروسپریټي دبل لومنی پیس دی چې امن وی او پروسپریټي نیو روزګار نیو نو بیا هم خراب ده او چې خوشحالي وی او مطلب دا یی چې روزګار وی خوشاله نه مطلب روزګار وی ال ته امن نه وی دوه لازم او ملزم دا دوه ضروری دی په ټولنې کې سیدنا ابراهیم علی السلام دعا کړی دا او قران حکیم کې مو اتا تداوی
سوئی چه وتبی ملت ابراهیم حنیف تاسو ټول ملت ابراهیم پس روان چه د ابراهیم علی السلام جون پس روان چه تاسو منبر نه مدا وریدل وی دا خبره نه ابراهیم علی السلام خدا وقت ظالم چیلنج کړی دی زما مشر د وقت ظالم چیلنج کړي ابراهیم علی السلام د مظلوم خبره کړی دا زما مشر د مظلوم خبره کړي ابراهیم علی السلام مظلوم سره ولاړ دی چې ظلم مکه وی ظالم ته و چې ظلم مکه وا دی ور سره ولاړ دی منبر ور سره ولاړ دی تاسو وګورئ د ابراهیم علیه السلام او بل یو بل یو بل تعبیر اختیار کړی شوی دی د مونږ اکثر د پلار په نیکه باندې ډېر فخر کوو کنه نو دغه تعبیر الله سبحانه وتعالی ابراهیم علیه السلام متعلق اختیار کړی چې ملت ابیکم ابراهیم د ابراهیم علیه السلام ستاسو پلار نه کړی د خپل پلار نیکه پسې روان شي فتبیوه ابراهیم علیه السلام ظلم ته ظلم ویلی دی باید چې مونږ د ظلم ته ظلم وو بیا سیدنا موسی علیه السلام ته تاسو راشه هغه دا وایي نجنی من قوم ظالمین د ظالم قوم نه مه وساتئ ځان دپاره هم دعاګانې کوي د خپل قام دپاره هم دعاګانې کوي د خبرې مقصد مې دارې چې پیغمبران تاسو وګورئ صحابه کرام او احادیث په دې خبرې باندې گواه دي که فرض که دا بیان نه کړی شي نو دا ډېر غیر شرعي عمل دی قام سره دې وطن سره دې مسجد سره دې سپېڅلي ممبر سره دا زیاتی دی چې کوم خلک دا کار نه کوي دا بالکل حرامه ده دا غلط عمل دی اوس راځو ضروري خبرو ته دا خبرې زه راغونډوم تقریبا چې مسائل څه دي تاسو خو بنیادی خبره باندې پوهیږئ خو مسائل چرته دي څه مسله ده نو لومبر ایک زما چې کله په دې باندې غور وکړو که نه په دې ټولنې باندې نورې ډېرې ژورې خبرې پکېدي شي خو لنډې لنډې خبرې هغه دا دي د احساس کمی دی غټه خبره ده مونږ سره که فرض که چا سره احساس شته ټیک ته خو چې کوم هغه پوزیشن هولډر دی چې په هغې معنی ستا هغه کې احساس نشته نمبر ایک خبره ده تاسو په دې کې ما سره به اتفاق کوئ احساس ډېر سخت کمی دی حس نشته دا کفر اس کا مونږ وو چې دا باشعور دی نو په هغه باشعور ځای کې فلسطین شته کشمیر شته برما شته زه پکې نه یم نو احساس کمی شو کنه زه پکې نه یم زه راغه بچی یم خپل بچی هغه پکې نه دی شامل نو احساس کمی دی نمبر ایک مسله ده او بل په دې احساس کمی کې ماته یو خبر را یاده شوه هغه احساس دومره کم نه دومره کم دی چې هغه د خپل ځان نه پردې شوی دی د خپل ځان نه پردې شوی دی پښتون دی ښکاري خو پښتو یې را کړې ده هغه یو شاعر وایي که نه چې په خپل سکول کې پردي ژبو او پردي تاریخ ته ناست یم دا زه کم کم سبق وایم د خپل ځان نه یې پردې کړم مونږ د خپل ځان نه پردې شوو زما مشر د خپل ځان نه پردې شوی چا نه ګیله کې چرته وجاړم او یې ګیلې ځای خو مې دغه و هغه م خراب شو نو باید چې دا خبره دی دا خبره دی په خپل احساس کې مونږ راولو دغه مشر دی دا خبره په دې په خپل احساس کې راولي په خپل شعور کې راولي دا لومبنۍ مسله ده چې احساس نشته زما پلار دی او هغه د ګاونډیانو خیال ساتي د هغوی چې کم نیر د هغوی له کپړه جامه کوي او روزانه هغوی له هغه کوي او زما غم ورسره نشته نو زه به ګیله نه کوم زه به ګیله کوم که نه به کوم زما را پلار پردی شوی دی د خپل ځان نه پردی شوی دی ځان یې خو زه یم زه د هغه ځان یم او ما نه ډسکس کوي نو دا بدبختي ده دویمه مسله تقریبا ټول خپلو کې لینکډ دي هغه داره چې زما د قام دا مذهبي مشر دا قام پاله نه دی دی ملت پاله نه دی دی د ملت په مسلو نه دی پوهېږي چې څه مسله ده څه ستونزه ده حالات څه دي دا هم غټه مسله دی په نړۍ د سیاست باندې نه دی پوهېږي چې مونږ سره کم کم ګیمونه روان دي کم کم ګریټ ګیمز روان دي دی په هغې نه دی پوهېږي دا هم مسله ده احساس هم وکړي نشته ملت پال هم نه دی او بله خبره داره په مسله نه دی پوهېږي چې نفس مسله چرته ده او که کم پوهې دی او که کم پوهې دی واپس هغه احساس راشي نو هغه احساس نشته هغه بیانې نه څه کوي وسره هغه مسله راځي نو بیا دا تاسو ته وایم انټلیکټ درېمه مسله داره چې د بعضې خلکو د بعضې خلکو ټول نه یادوم د بعضې خلکو دې اړو ګړو سره دې بدمنۍ سره یو ښه کاروبار هغه تړلی شوی دی هغه خدای والی چې مطلب داری چې ته هغه بیان وایي ما کاروبار خرابېږي هغه سلیم لالا به د ثوابې خبره کوله وي د بعضې خلکو به بې خیری کې خیر وي نو دا مونږ ویل چې دا هم یوه مسله ده چې زه دا قام پوهېږم دا قام ایجوکیټ کړم او دا قام راځي ته پوښتنه کوي دا خو زما هغه اکانومي ته مسله ده زما هغه کاروبار ته مسله ده نو هغه بې خیری کې خیر دې ته ویلی شي نو نمبر ایک احساس پکې نشته زړه پکې نشته احساس نه لري د خپل قام ملت پاله نه دی او کوچا کې احساس تر د کاروبار یې چونکې خرابېږي هغه کاروبار ته راغی خو دې دغه آیت کې ورپسې یو بله خبره ده یاد لرې دا خبره آخرت باندې مونږ ټول مسلمانو په آخرت باندې زموږ ایمان دی که نه خو دا بعضې خلک صرف اسې وایي
اسی سره بو یو نور داسه خکاری چې ایمان په اخرت باندې نشته ورپسې وی ولم یخش الا الله ارسل تبو برباد شي خو زه د الله نه بسره پیریږم بل چانه منه یریږم ولم یخش الا الله حق به بیانوما سترګ باندې چانه منه ربي ولم یخش الا الله صرف د الله نه بدیری د ارسه بشاته کی دا خو دنیاي فائدې دي نو ماته ویل کیږي چې تر اخرت ته پاره هلی زلو کا نو مونږه او خپل ولین کو مونږه لکه بدغه خلک بیا په خپل اخرت ته پاره هلی زلو ولین کو بیا زما استاد ناستې دی یو پرون بیگانه سردا خبره ډیسکس کوله مجيب بھائی ډیر خپل خبره وکړه او درې خبره تقریبا وکړي چې فکری بلوغت نشته عمره خبره دا احساس راځي او پس ټول انټرنټ فکری بلوغت یاره د چې کوم مذهبي فکر دی پاغه کې مسله را د دې ریکنستراکشن په کار دی د په سلیبس کې تاسو نه یو ځپ کې نیمه نو موږ دا خواس کو چې دا سلیبس لکه چینجز راواله دا سلیبس لکه چینج کا دا سلیبس د عرب نه لګ دی پښتنو اړه ته راواله سلیبس کې تاسو نه یې سلیبس کې زنیمه نو باز اکثر ما سره خلک رابطه کیږي وي موږ ډیر تنګ شو نا غتن موږ دغه شي یو څور کته زما خبره نه کې او تر ازو بس نور خبره کې څه خامخا تنګي او انساني فطرت دا چې ما بیانې زتا بیانوم طالب خوان درکې فطری خبره ده کنه نیچرل پروسس دی ته خامخا خوشاله کې ستا خبره کوم نو دا خبره ده او پدې کې یو بل خبره مجيب بي بيګو کړله چې فکری مستره فکری په لغت تیری کنستراکشن پکار دی او دی دا خبره کړې مړ ویته یاد یادې ویزم چې اصل کې داخلك بازي داخلك دا د دین مثلا نه ګرنه لکه فرس کې وځي کې بدمنی ده نو دا بیانول دین یا درس شيری دا این دین نه دا حکم الله دی بابا یو زه دې باندې خبره کول حکم الله لري ګوره دې کې یو فرق ز بیانوما چې کوم مطلب په خدای باندې باور نه لري په آخرت باندې باور نه لري کنه نو این ممکن را چې هغه دوی چې را زه دې وجنې تا دې خبره تلک وګی دې یو کس ته فرض کړه خدای نه مني آخرت هم نه مني بس سمپل انسان دی عام مذهبونو باندې بلیف نه ساتي هغه دا وی چې دا ځکه کې بم کې خلک مړ شو او یا یو کس بل تن وجني زه دا ځکه کنډم کوم چې دا څه خبره نه ما سوې چې دا څه خبره نه نو دا خبره ټیکم ده ټیک ته خبره نه ده کنه دی و چې را د مخزه به کوند شي یا به بچي وي یا بل سره چا خور وي مور وي پلار وي دی اسی وي اسی دا زما طبيعت وي دا وي زما فطرت کې وي دا خبره هغه لشي وي چې دا څه کار نه دی دا هغه انسان وي او بیا راشي دین اسلام ته مذهبي شخصیت دراشه اسلام دا نه وي زما طبيعت اوم وي دین دا وي چې غلطه را خدای دا وي چې غلطه را الله دا وي چې غلطه را نو ګوره وټش پکې راغی قران غي لکه عرب اسره بینه په دې بنیادونو باندې چیرې بس داسې د انسانیت په حق کې خبره نه او زموږ دین دا وي چې دغه اوم نه انسانیت په حق کې به تر نو حکم الله لري نو حکم الله باندې عمل کول پکار دي کولی پکار نو امن بیانول حکم الله لري تاسو پر خبره باندې پیښو دونه کې فرق مذهبي سوچ او هغه سوچ دا بد مرغه هغه ډیر لګیاري عمل لا کوشش کین د په اخرت باندې ایمان او دې په دې باندې غلې دا بدبختی ده ایلی مسائل هډیر دي کنه نورم په ډیره خبره کې دي شو بهرال اوس حل څه کې دي شي نو حل دا چې هلته احساس نشته دل په کار دي چې د سکولینګ او چې د کلک احساس پیدا شي د خپل خپل غنیلوم باندې خدا را دا چې ټیکنیک اپنو شي پته نه لګي چې څنګه کې دي شي خو چې فرص کا دا چې ټیکنیک کوشي چې دې مون خپل کو دا پر دې شوی دي د باندې مون جرګو کو ته تم لا دا سینو چې لا کس تا بچی ما دا خور استا خور دا احساس وکي پیدا کو او زما دا خبره کو پتا سن پوي کنه د کی ما یو شعر روړ دی بیګام کته تاسو ټول ته پتم دا زما دا ټول خبره په دې شعر کې دا چې دا جمعات استاد عرب دی او په مکتب کې دیلیوال له یو استاد را ل پیدا کا خو پختون را ل پیدا ال تر عرب خبرې کوي فلسطین کې نام اصلو شو مونږ پاغم غندنه کو په کشمیر کې وسو په برما کې وسو په یمن کې وسو ډیر مونږ پیراغې باندې مطلب ټک شوي زمونږ رونه دي او چې سکول دلال شو نو التم بل تر تنور نور خبرې کیږي دا سره ال تر هغه خبرې کیږي نو یو استاد را پیدا کا خو پختون را پیدا کا چې د دې خبر خبرو کی زم ما زم مسلم امکان زم بچی درم کنه زم خزر درم کنه زم خور درم چې دا پکې بیان کړی شي نو یو استاد را پیدا کړه خو پختون را پیدا نو دا دیمه مسله بل خبردارا حل طرف تا چې دی مونږ ایجوکیټ کو چې د ممبر خاوند هر کس د ممبر خاوند کیدین چې داسې کس ورشي چې هغه پراپر ایجوکیټ وي دا نړۍ په سیاست باندې پوری موقع شناس وي کوم خبره په کوم ځای کې کې او څنګه بکې لکه اوس مثال په تر باندې په اخبار کې بابا خبرو کړل
نور روانه زه اکثر سوچ کوم مجيبه ته ما ولا دور موضوعات په کومه جمعه کې په کومه کوم موضوع خبره کې کله په ثوابه کې چل شي کله په کوارت کې چل شي دا ټول لکه مسلې مونږ ته روان دي باید چې دا بیان کړی شي اوس دا خمو قوا تیر خمو قوا دا تیر جمعه چې کوم خمو قوا چې وزیرستان پکې یاد کړی شي وي اکاش چې داسې دعا مو کړی شي پای کې د وزیرستان ذکر وي په سواد ذکر دا چې تاسو وکړه او یقینو کې تاسو یقینو کې دومره سکون دی پکې کنه چې کله ته خپل خلق بیانې او هغه سره چې مظلوم سره ودرېږي دې کې یو سکون دی چې تاسو ته نه شم بیان دې کې ډېر سکون دی چې د خپلې خبرې خبره کول نو دې په کار ده چې دې کې دا احساس کړی چې دې موږ خپل کو دا زموږ پر دې شوی دی هغه هر ټیکنیک کې دي شي مختلف صورت دې موږ جرګه پی وکړو کینو وسره چې دا موږ دا خبره خپل وګڼو دویمه خبره داره چې د دین برخه وګڼي څنګه چې ما مخکې مو یا خبرې ریپیټ کیږي د دین برخه وګڼي دا دین نه دا عین دین نه غیر دین خبره نه را چې اومه کړه خیر دې اومه کړه کومه نه تنه نه کړل څنګه چې نامون فرض دی اقیم الصلاه دا سر امن بیانولم فرض دی چې څوک یې نه بیانې نو دا غیر شرعي دی بله خبره دا ده چې دا جایزه دې واخلي چې کله دې ایجوکیټ شي پراپر ایجوکیټ شي نو 52 د جمعې خطبې دي په کال کې 52 جمعې راځي 52 او 52000 برائے په دې سماج کې دي په دې ټولنه کې دي نو باید چې یو جمعه دې هغه ته خاص کړی شي او دې ګوري خو دې لپاره تاسو موږ نه پہلا اغول هغه ایجوکیټ کول دي مسلې ډېرې دي چې دا ممبر خاون دا سی وی چې ال تلکا مطلب دا لري چې هغه ایجوکیټډ وي کنه تعلیم یافته وي نو دا هم بدمرغي دا ال ته هغه معاملې ټوله خراب ده خو به کو فرض کړه هغه په دې پوي شي نو په کار ده چې هغه جایزه واخلي او دا کومه برائی ده په هغه باندې لکه تاسو ګورئ دا مخه د اخبار پروت دي بنو مې چې دهشتګرد هلاک نو زه تاسو کومه ماته ما یقین هم دی هغه پته راته لګیم په بنو کې به اوس را روانه جمعه ده په دې باندې خبره کیږي تاسو تاسو دم بے تمیشی ہوئی ہے ابھی جب توقع ہی اٹھ گئی غالب تو پھر کیوں کسی کا آگے لا کرے کو یا خبر دا نو بدبختی را پاسا بدبختی دا کما بدبختی با سڑے جاڑی نو دا 52 جمعے داری پکار را استلی شی او بلا خبر دارا زب خپل دا خبر تاسو ملگرو پی تفسیری بیا کبیز دا خپل خبر پا دے شیر باندې ختمو دا فراف سیب خٹک دے سیب دے چے او چے وقتو نخپی نیولی شو تپوس کوی لمانا وختونه خپې نیولې چې تپوس کوي لمانه په دې دور د مغلتیا کې د پښتو ملګري شته او دا باد د زمانې چې مونږ چیړي اسې نه ده دا ګوري چې په مړو یورو کې سره بسیر شته د خبرې مقصد به دا یې نه امید کیږو به نه ستړی کیږو به نه خپل کار به کوو او په هر شکل کې چې وي تاسو په خپل جومات کې زما چې بچا باندې وس لرمه زه هغوی سره میلاویږم که مفتیان دي دلته اوس هم تاسو دوه مفتیان دلته ناست دي دا ما ځان سره راوستي اصرار به یې دی او داری مجیب به یې دی دا ښه په دین پوه دي او ما ځان سره راوستي دي او زما نه په ډېر په دې مسله باندې ښه پوهېږي تاسو لاړ شئ او جرګه شئ پچې یاره تاسو نور قانونه بیانوئ نور د هغوی دپاره امن خبرې کوئ موږ هم انسانانو په دې باید چې سیمینار منعقد کړی شي چې دوی پکې روبللی شي تاسو ته څه مسله ده ولې څه مسله ده مسالې خو تاسو ته مې ډېرې دي خو چې چا کې لار جوړېږي چې هغه سره مونږ خبر وکړو چې چا کې لار نه جوړېږي بالکل هغه زه ورته وایم خفه کیږو مه نه هغه زومبیز ټایپ دي نه هغه سره خو مونږ هېڅ کلام نه شو کولی بعضې پکې داسې هم وي بایې داسې وي چې پای کې روغ جوړېږي چې لکه ستا را خبره روغه ده نو هغه سره تاسو بیا خبره وکړي نو به دغه ضروري خبرې وي او الله تعالی دې مال او تاسو له توفیق راکړي چې مونږ د خپلې خاورې خبره وکړو او د ممبر نه حق خبره چې وشي او مغه خبره به زه کوم که او نه شي نو دا به غير شرعي خبر بي. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم آمين يا رب العالمين.